بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه سټرکچر شروع کړی و یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ. په مختلف پروګرامینګ اگزامپل کې مونږه د سټرکچر ټایپ ډیټا ټایپ ډیمونسټریشن وکړلو. مونږه د نیسټډ سټرکچر مطلب دا سټرکچر انساید سټرکچر د دغه څه اگزامپل کتلی وو. په دغه فاینل اگزام کې مونږه یا به د سټرکچر چې کوم یا د یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ کوم کنسپټ مونږه په فنډامنټل پروګرامینګ کې سټاپ کړی او به دلته ختم شي. مونږه یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ د ډیټ په نامه باندې د سټرکچر ټایپ ولا کریټ کړلو. دلته مونږ چې وکړو یو میپ هم جوړ کړلو. دا یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ دی. مونږ سره د ډیټ په نامه باندې بلټ ان ډیټا ټایپ نشته دی. په دغه کې مونږ د انټیجر ټایپ ډے منث او ایر دغه درې ممبرز جوړ کړل. و دریو غړو سیم ټایپ دی نو مونږ په سنگل لاین کې د دریو غړو ډیکلریشن وکړلو. مطلب دا چې دغه کې به مونږ سره په دغه ډیټ کې به ډے وي، منث به وي او ایر به وي. بیا دغه نه بعد مونږ سره یو بل مونږ یوزر ډیفاین ډیټا سټرکچر یا ډیټا ټایپ جوړ کړو د ایډرس په نامه باندې. په ایډرس کې به مونږ سره سیټي را درومي او سیټي سره به مونږ سره به کنټري را درومي. دا مې مونږ سره یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ دی د سټرکچر ټایپ والا چې په دغه کې به ایډرس سٹور کیږي. دا مطلب ملټي ویلیو ورته دا ډیټ او ایډرس چې دی دا ملټي ویلیو ډیټا ټایپ دی یا ملټي ویلیو ډیټا ده. نو دغه وجه نه مونږ شی وکړلو په یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ په سټرکچر باندې مونږ ډیفاین کړلو. بیا مونږ یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ د پرسن په نامه باندې جوړ کړلو چې په هغه کې بعضې ممبر د فنډامنټل ډیټا ټایپ دي او بعضې مونږ سره د یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ دي. لکه که دلته مونږ وکړو د پرسن آی ډي د پرسن نیم دا مونږ سره شي دا مونږ سره ډیکلریشن پکې مونږ کړی دا مونږ سره ممبر دي د پرسن د پرسن ډیټا مونږ سره ممبر دي او دا کوم قسم دي دا مونږ سره بلټ ان ممبرز دي. دا مطلب دا چې بلټ ان ډیټا ټایپ د دغه نیچر چې بلټ ان دی. که نیم وکړو دا مې مونږ سره یو ممبر دی د چې شي د پرسن ډیټا دا مونږ سره ممبر دی او دا هم د سټرینګ ټایپ یو بلټ ان ډیټا ټایپ دی مونږ سره. که دلته مونږ وکړو دا مې مونږ سره یو ممبر دی. دا ایډرس مې مونږ سره ممبر دی د پرسن ډیټا. خو که دا مونږ وکړو دا مونږ سره یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ دی چې کومې مونږ سره ایډرس په نامه باندې دی. داسې که مونږ دلته دا وکړو نو دا مې مونږ سره د یوزر ډیفاین یو ډیټا ټایپ دی د ډیټ په نامه باندې. دا مونږ سره دا یو ممبر دی د پرسن ډیټا. پرسن ډیټا کې دا ډیټ مونږ سره بای نیچر شی دی. دا مونږ سره یوزر ډیفاین ډیټا دا مونږ سره یوزر ډیفاین مطلب دا چې په دغه پرسن کې دننه مونږ دوه یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ از ا ممبر واخیستل چې په ذات خود د سټرکچر ټایپ ولري. بیا به مونږ راشو مین فنکشن لا. په مین فنکشن کې مونږ ډیکلریشن وکړلو د یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ. دا مونږ چې کړه ډیکلریشن کړی دی. په دغه ډیکلریشن کې مونږ یو ویریبل د پرسن ټایپ والا کریټ کړلو او مونږ لیبل کړلو په چی شي سره مونږ لیبل کړلو په پی سره. اوس په دغه پی کې دا چې څومره د پرسن سټرکچر ممبرز دي دا ټول د دغه کمپوننټ شول. مطلب دا چې په پی کې مونږ سره پرسن آی ډي نیم ایډرس او ډیټ اف برث دا مونږ سره د دغه ممبر شول. نو دلته تاسو کتای شو مونږ سټیټیک انیشلایزیشن کړی دی. مونږ لیکلی دی چې پی آی ډي پی ډاټ پی آی ډي نو دا پی آی ډي اصل کې مونږ سره پرسن آی ډي دغه کې مونږ د پرسن آی ډي واچله. پی ډاټ نیم دا د پرسن نیم شولو. اوس مونږ سره پی ډاټ ایډرس په دغه پی کې دننه مونږ سره ایډرس هم شته خو په ایډرس کې دننه مونږ سره سیټي او په دغه ایډرس کې دننه مونږ سره کنټري چې شي د ملک نامه پاکستان. داسې به زه لاندې راشم پی ډاټ ډي او بي مطلب د دغه پرسن ډیټ اف برث کې د ډے یا په دغه پرسن ډیټ اف برث کې د منث یا په دغه پرسن ډیټ اف برث کې د ایر. نو دا انفارمیشن مونږ سټیټیکلی په دغه چې کوم پی ټایپ ویریبل دی دا انټرنلی د دغه ممبرز دی په دغه کې مونږ واچل. بیا مونږ شی وکړو دلته به زه یو میسیج ولیکم چې ډیټیل اف پرسن دا به دغه نه بعد زه ولیکم ای ان ډي ال کوم ډیټیل دی آی ډي چې شی دی نیم چې شی دی سی ټي چې شی دی بیا ډیټ اف برث. نو دا کمپلیټ انفارمیشن به مونږ سره راشي. زه به راشم دا پروګرام به کمپایل کم کمپایل مکړو ایرر پکې نشته دی ایگزیکیوټیبل کوډ راغلو. زه به دا ځنه دا پروګرام رن کم
چې رن مو کړو نو تاسو کتای شئ موږ سره د پرسن ډیټیل آی ډي راغله چې 2608 نیم راغلو سیټي راغلو کنټري راغلو او دلته تاسو کتای شئ موږ سره ډیټ اف برث راغلو نو ډیټ اف برث 12/4/1990 نو دا کمپلیټ انفارمیشن موږ څه وکړلو موږ دا ډسپلی کړل په څه شي یا موږ ټریورس کړل په سی اوټ سټیټمنټ باندې دا موږ پرینټ کړل دغه سپیسیفیک چې کومې موږ سره میموریز دي دغه میموریز نه موږ د کمپلیټ انفارمیشن د پرسن والا دا موږ ډسپلی کړل نو دا موږ سره د نیسټډ سټرکچر اخرنه اگزامپل او د سټرکچر یا د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ هوپفولي چې تاسو ته به کلیر وي که تاسو دغه نه علاوه نور پروګرامینګ اگزامپل په دغه کې کتل غواړو نو په خپل کمنټس کې موږ ته ولیکئ موږ به ان شاء الله نیکسټ چې کوم پروګرامینګ وي هغه موږ کو د سټرینګ ټایپ د ډیټا ټایپ والا د سټرینګ ټایپ مختلف قسم چې کوم فنکشن دي چې کوم موږ سره په سټرینګ لایبرری کې ډیفاین دي هغه موږ د نیکسټ لیکچر نه ان شاء الله سٹارټ کوو